قرآن کریم یو دسی فضا یو دسی نظام زمکی تخودلیو پا دی زمکا دا قرآن کریم یو نظام راغلیو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما خوراک واغستو بہر اوتویز دا خوراک بہر کو منکل ناکل پچکروزو بہر خوراک چی خوراک تکیناس نو یوشپن کی اولی دو چی اگا بیزی سراولی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ الواز ورکوی راش ما سر خوراکو اگا ورطوی زما روجد زر روجدار ما روجنی ولیدہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطوی دی بیزو نیو بیزا پا مارا خرسکا زبای علالا کما پا خبای کما او ما خام بدوار یوزی خوراک تب ما سر روجہ ماتا اغشپن کے ورطوئی وی دا زما دا مالک دی دا اغد اجازت نا بغیر زبیزا نشم خرسولی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو استا مالک تا سپتا دا مالک توائی چی یو شر مخراغی و بیزا یو اخوڑا مالک تا سپتا لگی وی اغی غلام دسی دری پیری اسمان توقتل ویچی اللہ چرت دے اللہ چرت دے کہ مالک تا پتہ نشتنو یو ذات خبر دے علم یعلم بی ان اللہ یرا وی اللہ چرت دے اگی خبری پا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانی دمر اثرو کو چی واپس راگے معلوماتی وکر چی دا شپن کے کم زیدی او دا بیزی دا چا سری اگا مالک ولرو وی دا شپن کے غلام پا سرد بیزو پا مارا خرس اگا ایتی واغست غلامی رو غستو وی تم ازاد شی او دا ٹول کنڈک دا بیزو ستا شو دا زان لسرا خورتی حضرت دا سنگا وی ستا یوی خبری پا ما اثر کڑے دے چی تا اسمان توقتل تا وی اللہ چاہتا دے اللہ چرت دے دسی دورو دا قرآن کریم دسی دور دسی صحابہ دسی اشخاص قرآن کریم پیدا کر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلار روان زلزل را للزمک و خوزیدل امسائی رواغست لزمک لیرا پری خود زمکی تیوی ودرے پتا ظلم شوی پتا بینصافی شوی دا تولی خوزیگی زمکہ چی دے یوی امسا سر ادری دلا ننم پا اگی زمکہ بیا زلزل ندر آگلی دا قرآن کریم دا سے اشخاص پا دنیا کے پیدا کر دسی خلق کے پیدا کر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابیو دا اگا معمول بدو چی اگا بدا قافلین شاعت روان شاعت قافلین بچانا پیسار پاتے شو لوٹا با پاتے شوا سسیز با پاتے شو ناغا با راغستو روان یو رز نبی علیہ السلام ورطا وقتلو ناغا پزان باندی بلا سامان انبار کڑے ہو نبی علیہ السلام ورطا آوازو کو وی تخو سفینی کشتی وی سمد کشتی پشان دی پزان باندی دنیا سامان بار کڑے دے بس دا اغنم اگرزید سفینہ رضی اللہ تعالی بس وی زمانم دا سفینی ما تبنن نخوا کشتے وائے امام الانبیاء پہ دیر سامان اولیدو یو رز دا قافلے ندے شاعت پاتش دا دا قرآن شاگردان ادائی استازو دی با قرآن خودو عملی جامع کے قرآن راغلے ہو چی صحابت نمخ کے لاڑلو دے پاتشو نو دے پا یو زنگل روان لارتے ورکا کتابونو لکلی مخیط یو منظر راگ شر مخراگ او دت پا دیسی انداز ادری دو چی پا دبان دے حملک بس چی پا دا حملے تا تیار شو نو دے شر مخت مخامو خود رید وی یا ابا الحارس شر مختوی یا ابا الحارس انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے ابا الحارسہ
اے د زنګل مشرا ما پیجنې انا مولا رسول الله زګوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو غلام د امام الانبیاء یو غلام ما په شرمخ چې دا आवाज ولګید کتابونو لیکلي دي وای اغه شرمخ مخبل طرف ته واړو او لکای سندولې شروع کړل او د سفینه رضی الله تعالی عنہ مخ کې روان شو او رهنمایي ورته کوي او په ځنګل کې زناور لړکي او سفینه رضی الله تعالی عنہ تلار خالی کوي رازا رازا زبستا رهنمایي وکم په ځنګل کې زب تعالی لار در کم په ځنګل کې دا د قران کریم شاګردان چې امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے قرآن نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور تراغه بار یو زنانه رقص شان کی ماشومان ورته راټول شوي نبی علیہ السلام بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها ته راشه تماشا وک وی ما د نبی علیہ السلام په اوګه باندې سر کې خود تماشا می کول دی کی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راخکارش چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راخکارش زنانو ماشومانو منډ کړي وی عمر راغی رضی الله تعالی او تختیدل امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خندا شو بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها ته وی بی بی عائشہ ته ماشومانو زنانه اینی چې منډي وخی خو ز شیطانانو مين منډي وی عمر را روان دی لارې خالی کړله د صوفی د امام الانبیاء د قرآن یو شاگرد را روان دی شیطانانو ورته لارې خالی کړ وی عمر را روان دی رضی الله تعالی عنہ صحابه کرام د قرآن شاگردی سزای ته ورسول نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وی لکل نبی رفیق اے صحابه د هر نبی ملګری ورفیقی زما ملګری پیژنه ورفیقی یعنی فی الجنت زما ملګری په جنت کې عثمان د تو ګوره صحابه ما دې په جنت کې ملګری یو خدا زما د جنت ملګری صحابه نیغ عثمان رضی الله تعالی عنہ توکتل چې دا د امام الانبیاء د جنت ملګری دی اے دا ملګرتیا د اخرت ملګرتیا دا ټوله د اخرت ټوله دا نسبت د اخرت نسبت دی دا د اخرت نسبت دی دا د میدان محشر نسبت دی دا د اغزی ټوله دا د اغزی ملګرتیا ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وی ما جنت ولیدو فی المنام او فی لیلة المعراج ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې زه د سره وینم شاګرد ورته وی که زه د سره وینم استاد ورته وی ما جنت ولیدو دسی استادان او شاګردانو قربان دا اغه نسبت ته دا استاد دا شاګرد او په منس کې نصاب تعلیم قرآن کریم دا الله کلام مونږ دی بچو سره نسبت د الله کلام دی کم نسبت چې د امام الانبیاء او د صحابه ترمنځ بس دقه نسبت د صحابه او د امام الانبیاء د ترمنځ دقه زمون دی نو شاګرد نه تپوس کی وی چې زه د سره وې په جنت کې نو سمره خلې تپوس کی چې زه د سره وې نو یو ورځ ته نه تپوس نبی علیہ السلام ته وی چې زه د سره وې نو د دواړو جهانو سردار ورته ته مخ پکېګا ما چې کوم جنت لیدلې په انبیو کې به د ټولو نړومبه هغه جنت ته ځم او چې کله ورته زلاړ شم باقی انبیا لاړ شي نو چې د امتونو سلسله شروع شي او انبیا ختم شي نو په امتیانو کې با د آدم علیہ السلام په الواد کې د ټولو نمخ کې ابو بکر صدیق جنت تزیخا افضل البشر بعد الانبیاء ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی ای شاگردو دی استاد ډیر خولي تپوسونه مای کوي د ورځ نبی علیہ السلام ته وی د جنت خو مخصوصي دروازې منځونه د چاډيري منګزار بپاغي دروازه دي روجي د چاډيري هغه په ریان دروازه دي
وی دسی با پکی سوکی چی پا هر دروازه بتلیش دسی با پکیم سوکی ورسوم رخ کلی تپوس کی منگ طلبا و توائی دسی تپوسو نکوی نزمونگ طلبا عجیبہ تپوسو نکوی سرفراز خان صاحب درس رحمت اللہ علیہ درس کو طالب ورطا چیٹے رو لے گلوی حضرت قرآن کے اللہ ہوئی چی پا جنت کے باہر سوئی وی چیلم با پکی چیلم اداغت ترتیب دو چی چیٹائی بائی پا جواب بائی پا چیٹائی لیکا وی چی آو یہ با چیلم خود چیلم دا پارا دا اور ضرورت تے او آگ لینے کے لیے جہنم جانا پڑے گا نوی اور لبا بیا جہنم تطلقواری نور چیلم با پکی خو بلائی بائی پا جہنم کے لیے خواہ یو طالب تے تپوسو کو ویچے دا جہنمیان دا جنتیانو جبا خو عربی دا خوچے دا جہنمیانو جبا بسی یا غورتے ویچے جہنمی ان کا زبان پشتو ہے لیکن یہ روایت ضعیف ہے دا جہنمیانو جبا چے دا غبا پختوی ویخا خوی دا روایت ضعیف پہ طلباء تپوسو نکی نو منگوی طلباء دسی تپوس کر طلباء دا امام الانبیاء دا صحاباء نقش یاد کی نبی علیہ السلام صلح للار دلتا دا منستیم لیٹ نبی علیہ السلام صلح لتلیو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانزتا مختش چی استاز راورسید نو منز والارو نو صحاباء دسی آواز دلاس نویستو پرک دلاس نویستو چی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ را رستو شی پاگا چی آواز او لگے اگر رستو کی دو نبی علیہ السلام غگور کا خاغب یا را رستو شو چی نبی علیہ السلام منز اکو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطوئی نبی علیہ السلام ورطی ماتا تنوی چی من رستو کی گا تولی رستو شولی اغاد دا نبی علیہ السلام دا وینا نپسم رستو شو علماء نکتلی کی خواہ وی علماء وائی ادب کا قرینہ محبت کی قرینوں میں سے پہلا قرینہ ادب کا قرینہ ہے چیچا سر محبت کئی نو دا محبت اولنی قرینہ چی دا آغا دا ادب قرینہ دا اول با دا محبت پونی دا ادب لگ دی نبی علیہ السلام حکمو کو آغا بیام رستو شو چی پکما پونی با نبی علیہ السلام ناسو خطبہ بیویل دا ممبر پکما پونی چی با نبی علیہ السلام ناسو چی نبی علیہ السلام وفات شو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغی پونی تغوری پدی ددوارو جہانو سردار ناستے دا مرگ پوری پدی پونی امام الانبیاء ابو بکر صدیق پدی پونی کی ناس دا وپات پوری دا ممبر پا اگی پونی ندے ناس چی پا کم پونی امام الانبیاء ناسو